دا جڑا بتاسو نہیں اوریدلی چې وای خدایا داسې کور ته لاړو چې وړاندې لیدلی نه دی. دا زما خبره نه ده. ابو بکر صدیق چې وفات کېده نو بی بی عائشه ورته ناسته وه. دا د صدیق اکبر لور وه او د محمد رسول الله کشره بی بی وه. نو بی بی عائشه دا شعر وی من لا يزال دمعه مقنعا من لا يزال دمعه مقنعا فإنه في مرة مدفوق. اے پلارا ما ټولې اوښې د محمد رسول الله په وفات باندې په سر کې بند کړې وې، نه مې جړل چې که حضور وفات شو نو پلار مې ژوند دی. استاد وفات لرستو با فإنه في مرة مدفوق. اس باغ اوخو سیلابونا زما پا مخ باندې یکدم را روان شي. پلاری ورته څه ورته بچیا ته خو بیا هم ژوندی چا سره به کښېنې پام به دې غلط شي، وخت به در باندې تیر شي. وایه زمانه داسې کور ته روان یم چې وړاندې مې لیدلی نه دی. داسې پولیس به مې گرفتار کی چې هغه پولیس مې وړاندې لیدلی نه دی. بیا به مې په داسې عدالت کې پیشي کیږي چې هغه عدالت مې وړاندې لیدلی نه دی. نو بچیا لوی د جړا ځای خو زما دی، نو ته ولې جاړې؟ هغه صدیق چې څه وخت کې وفات شو حضرت علی ته وصیت کړی چې زما د ښخېدو اجازت به د محمد رسول الله د قبر نه غواړي. که اجازت یې وکړو خو ما د حضور په خوا کې دفن که، که اجازت یې ونه کړو نو عام مقبرې جنت البقیع ته مې یوسا. حضرت علی وایي په خدای قسم چې د ده د وفات نه وروسته مونږ د حضور روضې ته روانو، نو دا هغه ډلې نه زه مخکې مخکې روان وم چې روضې نه اجازت وغواړو. وی دروازې ته چې ورسېدو نو دروازې نه آواز وشو چې علي ولې تاخیر کوئ، زما محبوب زر زما غېږې له راولی. هغه صدیق د غرمې ټایم دی، جناب محمد رسول الله کور ته ورغی. د صدیق اکبر چې کور ته ورغی صدیق وی صلاة وسلام علیک یا رسول الله، بے وقت تشریف راوړو. وی صدیق اوس جبریل راغی او ماته وی چې په دې ټکي لاړ شه ابو بکر ته زما سلام وایا. هغه صدیق چې چاله به د اسمان نه سلامونه رات، هغه صدیق چې ټول مال په جناب رسول الله قربان کړی، مدینه منورې ته چې لاړو نو جامې هم نه وې، د ببرې شړی لنګې والی، هغه لنګ چې کوم ځای شلېدلی نو د کیکر په ازغي باندې ګنډلی چې ستن او تار ورسره نه و. په دې کې جبریل علیه السلام راغی. حضور علیه السلام چې ورته وکتو نو جبریل هم د شړی لنګ والی. حضور تی تپوس کوي چې جبریل دا نن په کوم شان کې رالی؟ و یا رسول الله تپوس مکوا، زما دې په خدای قسمی دا ابو بکر لنګ نن د خدای دومره خوښ شوی دی چې د ټول کائنات ملائکو ته حکم کړی چې تاسو هم د شړی لنګونه